ملګرو امید لرم چې ښه جوړ او خوشحال به ملګرو. اکثر ملګری ماته په کمنټس کې دا راولي کې چې ته د خپلې ویډیو لږ سلو سپیډ کې مونږ ته پلی کوه. صحیح شوه نورور جانه، د ما چې کومه ویډیو په سپیډ کې نو هغې د سلو کولو طریقه دا ده. فار اگزامپل زه تاسو ته دا ویډیو باندې ښایم د خانم جانې جینې والا، دا لږ سپیډ کې ده. نو اوس د دې د سلو کولو بس طریقه یې په یوټیوب کې، تاسو چې کله هم دا ویډیو په یوټیوب کې پلی کوئ، فار اگزامپل دا پلی شوه اوس دا سپیډ کې ده، تاسو به نه پوهېږئ. نو د دې دپاره به تاسو داسې کلیک کوئ، هغې نه پس به دا درې ډټو باندې کلیک کوئ، هغې نه پس دا سپیډ دی دې باندې به کلیک کوئ. اوس که ته په دې لاندو کې یو سلیټ کې نو دا سپیډ زیاتېږي، او که بره پرې ځې نو بیا به کمېږي. فار اگزامپل اوس به دا پکې سلیټ کوم چې څه کېږي. صحیح شو، اوس لږ سپیډ سلو شو. که ته غواړې چې په دې نه هم سلو شي نو بیا به دا کلیک کې په دې باندې به کلیک کې زیرو فال ته به یې راولی، اوس په هغې نه هم سلو شو. ټیک شوه، نو په دې طریقه باندې به تاسو سلو کوئ او هغې نه پس به ترېنه زده کوئ. امید لرم چې تاسو به پوهیږئ. الله حافظ.